ما خپل یو میشن سٹارټ ک چې د فیسبوک د پیج نه بزو په پاکستان کې یا افغانستان چې کمرونه دي د غي دواړو او د پاکستان لپاره یو طریقه یو کورس او یو لار د کوم چې زخه ما هغه ز یو لاک مرګري د سي تیار کما پښتانه یا پاکستانین یا افغانین مرګري چې هغه د فیسبوک د پیج نه زما د کورس د وځي کم از کم یو لاک روپۍ د میاش ګټي جمال علی صاحبی خوشاله اوسې آباد اوسې مشاوري دی او په وخت په ټول یو جهان مننه جمال خان زمونږ اوریدونکو سره خپل پیژندګلو وکړي اول خوځ ټولو مینوالو اوریدونکو ملګرو ته سلام میم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو منور شاه لال زمانوم جمال صافی دی پورن می جمال علی صافی ای سی سی ای دی او کوالیفیکیشن وایز که زوبیا منو ما د یو کی ان ای سی سی ای کړی دا ما د یو کی ان ای اف ای کړی دا استرالیا نه می فا کړی او سعودي نه می سوک فا کړی یعنی اکاؤنٹنگ فائنانس اڈیٹنگ او ټیکسیشن کې چې کوم کوالیفیکیشن دی دنیا کې هغه کې د سر کوالیفیکیشن یو درې سلور الریډی ما کړی دی باقی د تجربه په لحاظ سره نو ما دوبی ابو ظبی ریاض دوحه یعنی ټول خلیج کې او پاکستان کې ما چې کم دی په اډیټ سپروایزر لیول باندې فائنانشل کنټرولر لیول باندې فائنانس منیجر لیول باندې ما الته ګروپس مینیج کړی ما جابس کړی دي خپل پاکستان کې زب بزنسز لرم درې سالور خپل بزنسز پرسنل بزنس په پاکستان کې چلو مجي کله کاروبار په حق لبانې زمنګ د مثال لالا زب تاسو لسی مثال دار کما لکه یی زمیدار یو پټی ته وګوري او وګوري د کی پلان کې پسل ټیم دی پلان کې پسل صحیح کړل پلان کې پسل غلط کړل دا غرنګ مثال زمنګ د منګ چو کاروبار ته وګورو نو منګه غس کین کو چې آیا کاروبار دا په صحیح طریقه روان دی په غلطه طریقه روان دی سړی ته پایده شته نشته څه کمی دی پکې او څه پکې دا کولې شي جی نو ډیره خبره ده چې موږ په خواو ته یاندل نو دا ساينس دی او آرټس دی او ډاکټر دی او انجینیر دی او دا خبرې کوي اوس موږ دا ورته نوې خبرې رانی د کاروبار د چلولو د پاره پورې کتاب کتاب دی ځکه چې دا ډیره خبره چې تاسو کړی دی کاروبارونه بلاکس لري یو خو د انټرنیټ د لارې یا ای بزنس چې ورته ویل کېږي الکترونیکي دی دا کېږي او دا بل چې کوم په عملي میدان کې تللې یو فزیکل یو کار کېږي نن زه غواړم چې تاسو د انټرنیټ د لارې کوم د پروګرامونو د کاروبارونو د شروع کولو لپاره تاسو یو لړۍ شروع کړی ده هغه د موږ د کوټو وایي چې دا څه شی دی منور شاه لالا د انټرنیټ د لاري ګټ کول او پښتانه په دې اړه باندې دا تعلیم ورکول او دا سکلز ورکول چې دا د زده کی په دې اړه باندې هم په خپل باندې په کریپټو کرنسی باندې پوره یو کورس اس کړو چې پوره تې سړې د کریپټو کرنسی ټریډینګ د کوي هغه د بعد مرتبه ان اف ټیز هودلیو چې ان اف ټیز به څنګه سازي او هغه به څنګه خرڅې څنګه باغه مارکیټ کې دا غي نه علاوه په دې اړه باندې په یوټیوب ما کار کړو خو به ما ډیره دا مخصوص کړه لالا چې پښتنو سره د وسایل ډیر کمې دي مسله دا ده چې دوی سره انویسټمنټ نه کوي پرس کا لکه ما امیزون کور شروع کو پاره کې ما یو ته ویډیو ریکارډ کړل خو هغه کې ما محسوس کړه چې امیزون کې کم از کم 5000 ډالر تاسو سره نو ته سی بزنس کولې شي کې نه تا غرنګي فائدہ نه کوي نو په دې باندې ما ډیر سوچونه وکړه اخره کې زه دې لراله مچ نو می پښتون سره پلاس کې موبایل شته دی ډیټا شته د فیسبوک پاڼه لري ول نه چې هغه فیسبوک د پاڼې د پیج ناغه ګټه وکینو په دې باندې ما خپل یو میشن سٹارټ ک چې د فیسبوک د پیج نه بزو په پاکستان کې یا افغانستان چې کمرونه دي د غي دواړو او د پاکستان لپاره یو طریقه یو کورس او یو لار د کوم چې زخه ما هغه ز یو لاک مرګري د سي تیار کما پښتانه یا پاکستانین یا افغانین مرګري چې هغه د فیسبوک د پیج نه زما د کورس د وځي کم از کم یو لاک روپۍ د میاش ګټي نو په دا غیاړه باندې موږ دا کار شروع کړی جی او تاسو دا انټرویو تاسو زما سره دا خبري کول په دې ځ ډیر زیات خوشاله شوم ځکه چې تاسو غوږ ټولي دنیا پښتنو ته رسي نو ان شاء الله چې کم میشن دی یو لا کسان په ځان لته راول دا ګران کار دی ان شاء الله چې تاسو دا زمان انټرویو دا به مال ملګرتیا کوي مرسته وکي او ماته به کار آسان کړي ان شاء الله لار برته واره کی
ان شاء الله په دې کې کله وضاحت وکړي جمال خان چې دغه یو لاکھ کسان برابر اول سمانه لکه دا به تاسو سره تاسو د مرګو په لیست کې شامل شي کنه دوی به دغه یو لاکھ کسان به تاسو سره ځان ريجستره کړي یا به تاسو معلومات درکړي خو خپل کاروبارونه به شروع کړي که څنګه پیمانه به دې صحیح د دې دا بنیاد به زه لګوې مجي نو د مرګرو ته به دا خبره لږ واضح شي او مخکې به موږ په دې باندې بحث کولی شو ګوری لالا په پاکستان کې د فیسبوک مانیټایزیشن بند دی صحیح ده جی په سعودي عرب کې آزاد دی په اماراتو کې آزاد دی ملیشیا یا د یورپ ډیرو ملکونو کې آزاد دی پاکستان کې د فیسبوک پیج نه مانیټایز کیږي خو مانیټایز کیږي یعنی په دې باندې پیسې ګټل شروع کیدی شي خو زما یو کورس دی لمه احساس کړي هغه کې دا د چ پیج بخپل ساس کی په پیج باندې به هغه خپل ویډیوګان ورکي یا د بل ویډیوګان به ایډیټ کوي او هغه به ورکي پاګې باندې چې لزر فالو ورزراشي پاګې باندې 15 ویډیوګان او هغه باندې چې کوم وخت کې دا پیسو ګټلو یعنی مونټایزیشن ته اپلای کې دا غي نرسته دو میشتو کې ټولي ویډیوګان 6 لک منټ کتلې شوی او سلورم نمبر خبره چې هغه کاری اوریجنل فیسبوک غني نو هغه کس هغه پیج مونټایز کولې شي یعنی پیسې ګټلو ډالر ګټل اپلای کولې شي به چې کلم دا ویډیو ورخیږي نو هغه بدله ډالر ګټي پیسې بغټي او دا بداغې نه ګټه کولې شي نو زو ما چې دا کورس دا یو لک کسان زده سي تیار کم چې هغه زمنګ پښتانه خپل پیجونه ساس کی پاګې باندې کداغه سجده کړی پرس کې ډاکټری پی وخی وکیل وکالت پی وخی انجینیری پی وخی یا سوشل ورکری سوشل میسیجز پی ورکی یا نومی کس چې هغه څه قصب کوي واغه قصبی ډوګان هغه کوي څه فائدہ مند کار کوي زمیداری په حواله خو دې کې ډیر لوی سکوپ دی جی لکه زمیداری ویډیو چې دا شروع کی کنه جی خپل فصل کری او دا زمیدارانی او صرف په فصل د کروندې طریقه دا غیر سمبالي طریقه هغه کې چې کومه غلطی نه کیږي په دې باندې ویډیوګان کوي او فیسبوک لیور کوي او ما چې کومه کرایټیریا و هو دله دا پوره شي نو اغله به د فیسبوک پیج زماره تجربه مطابق چې شپږتم اشتپکار وکي نو ډیر شونواله سلويخت ضرورت په پورې بولګړتي خو دوه کال پکارو کی نو ان شاء الله دا کسبت یو لک روپی ګټي کورس الریډی په فیسبوک موجود دی په فیسبوک باندې فری دی ویډیوګانی فری دی ځان لري خپل کار کوي خپل دی ګټي خپل جب کې دی چي سلام د دې را خشوا کوم خبر په دغه تاسو دا وضاحت کیو او تفصیل چې تاسو ورکوم په لکه دا چې په پاکستان کې فیسبوک مانیټایزیشن نه کوي یعنی پیسې ګټل اجازه نشته نو دغه د پاره بسنګ د خپل پانه دوی چې نمبر اخلي او د پاکستان نمبر یې نو بار بار دوی خپل نمبر اخلي که څنګه به کوي کله راغلی وضاحت او دې خدمت دوه خبرې لاله مخې لرالي یو خدا خبره چې کریټر څوک دی چې هغه بدرین پیسې ګټي هغه باندې بروسته خبرو کول بر استاد دې کوېشن لا چې را پاکستان کې مونټایزیشن بند دی نو څنګه به چې یو کس دغه پیسې وګټي دا خو ناممکن ښکاري هغه دا د سې دلاله چې پاکستان کې خو واقع چې مونټایزیشن بند دی خو ته خو کریټر یې کنه کریټر هغه ته وایي کوم چې خپل ډیجیټل کریشن کوي خپل ویډیوګانې سازي یا هغه خسته ایډټ کوي ویډیو نور خو لیکي د ته کریټر وایي دا کریټر چې ته پاکستان کې نو ضروري نه دا چې ستا پیج اډمن دی د پاکستان نه نو ستا پیج به چلیږي د پیج اډمن به نارمل نه چلیږي خو کریټر به پاکستان کې پیج به دی ویډیوګانې به د چلیږي او هغه پیج به د بار ملکونو نه چلیږي نو وز یو کوېشن ذهن لراځي او سوال چې بار نه بسنګ چلیږي که تاسو چوکي په سعودي عرب کې تقریبا 13 لک پاکستانيان دي زمنګ په کلی علاقه کې د سکه نشته چې داغه ترز وی یو مرګره یا ترور وی ماماز په سعودي عرب کې نه صرف د سعودي عرب مثال لرکوم نور یورپ امارات نور ملیشیا د دې مثال صرف د سعودي عرب مثال لرکوم نو هغه مرګره به الته اډمن کې خدا به هغه وخت کې کوم وخت چې د کرایټیریا کوم چې منغو وی لغه پوره شوی او دا هغه وخت کې مونټایزیشن ته اپلای کوي نو هغه وخت کې به دا اډمن د بار ملکوالي د پاکستان ټولي ائیډی نه بتیو باسي صحیح ده که هغه اډمنی کانا مریټری کا هغه ډیټری کا انالیست ټولي ائیډی نه بتیو باسي او هغه بار ملک مرګری ائیډی به پکې اډمن کی نو دا به په خپل سنگ چلی دا به دسی چلی چې هغه مرګری ته دی وی دویم ائیډی به ولاغه ساز کی هغه د پاکستان کې د وی پی ان داړي چلی او پاګې دی ویډیو م اپلوډ کوي ایډیټینګ هم دی کوي په کمنټس هم دی پکې ار سپیکولیش سلام ده
ډیر خاص سره خبره پدې کې دا تاسو چې ویل چې کنټینټ پیدا کول دی کریټر دی یا کنټینټ جنریټر څه ورته موږ وایو د رسنۍ په ژبه کې په دغه کې یو اهم سوال راځي چې عام خلک کو بداوي چې پردې ویډیو رااله ځان له پوسټ کوا او خېخې سندرې رااله او خخ پروګرامونه ځان له پوسټ کوا پدې کې کافي راځي چې کله خبرې راځي یا پردې مواد چې دا وی څوک نشي ګلا کولای نه شي هغه ته بغیر اجازه ده دا دین کوم څه لګو دا هاتو کې او د دې باره کې ما چې کوم کور ساس کړي کنه لاله اغه کې د الف نواله یې پوری دا ټولر سره ډیسکس شوی پاغه کې سلورم نمبر ویډیو دا چې زبا دا پیټ څنګه مخکې کومه ویوز به په څنګه راولم ماغه کې پنځم نمبر ویډیو د نان کاپی رائټ کانټینټ دا چې پردې کانټینټ تا ته کم جن فری ملاوي دي په دې اړه کې زمنګ پښتنو ته ډیر تکلیف لکه سٹارټ نشي اخیسته کنه لاله خته کړی خص کړي خب د لکه دسي کسانی چې روغ روغ علاقې غو لیډ کولې شي اغه مشوري کولې شي خو بسم الله نشي کولې نو غوې لمه اجازه تور کړې د نن 15 یو مشت مخ کې چې د جمال صافی کوم ویډیو تا تر کاروبار سیخ کاری کوم ویډیو تا ته د انلاین ارننګ سیخ کاری اگر راخله اغه ځال نه لګ ایډیټ کوا او زما ویډیو په ور کوا د اغه د وجبتا سفار ور زوم راشي تا سره به پی ویو زوم راشي به چې کله ته دی لیول ته ورسی چې ستا پال ور زو ویو راشي خپل ویډیو کا لکه ته ځمیدار نو بیا په ځمیداری ویډیو شروع کا ته چې کم د فصل کا پرس کته فارم لري د سارو د اغه سارو د اغه باره کې ویډیو شروع کا یا ته بل څه هنر لري د هنر باره کې ویډیو شروع کا نو دوه خبرې دي یو خپل ویډیو کا هغه ویډیو چې کم ستاله درځي دا نه چې ته پسې به کتابونه راواله او به د الف نو شروع وکنا تاله چې کم څه درځي او هغه کې ستاله الله تعالی فن درکړي پاغي ویډیو غانې وکایږي د سینه شیکولې نو ایډیټینګ زدا کا ویډیو چې رالا کمی چې کار ویډیو دی خو هغه خولي کوا خولي کوا د سی چې هغه کې ساوند افیکټس اچوا هغه کې فلټرز اچوا هغه کې کټینګ کوا ایپ هغه کې منټری کوا لکه وز ما یو ویډیو دا پرس کزه یو ویډیو کو بچ پلان کې روزګار د سی کیږي او تا ته کې څه خبر یغې نه لګي تبدیلی ښکاری نو ته په هغه باندې کمیونټي ورکا چې جمال صافی دا ویډیو د وایوري خو پاغي ور څخه په کمیونټي کوا یا بل څه سوشل ایشوز دا غره تکا او پر سوشل ایشوز باغی بای د پاسه کمیونټی کوا نو که په اوریجنل ویډیو ته کمیونټی کې نو هغه ویډیو فیسبوک هغه نوې ویډیو ګرنی خستا ایډیټینګ هغه نوې ویډیو ګرنی نو تا ته به ان شاء الله به د کاپی رائټ مسله نه او ته به په فیسبوک په لا پاړه باندې کار کولې شې جی پیغام خو ډیر واضح دی لالا پیغام دا دی چې ګور عزیزان نن نشم مخ کې دی لالا تا سوزان نن نشي مخکي کې دي منګه مخکي کېګو کله منګه چې کله ټول پښتانه یو بل لاله سوار کو او یو بل مخکي کو کله چې منګه یو بل مخکي کو گاونډي مخکي کو رور مخکي کو رشتہ دار مخکي کو پښتون مخکي کو دې سره به زمنګه ټوله معاشره مخکي شي او دې سره به زمنګه معاشري چې کوم معیار دی دنیا کې چې کوم نه کوم معیار د منځ کټي او داغي کوشش کو هغه معیار ته رسیدو کې موږ ډیر آسان تي نو زم ما خټول ته اخواز چې خپل مرګري سپورټ کوي زدا کړو وکي او یو بل څومره کوشش کولای شي کاغه په اړه اړه باندې یو پښتون څومره سپورټ کولای شي نو ان شاء الله دا به ډورو ټولو کامیابی ډیر مننه جمال علي صافي خوشاله اوسې آباد اوسې مشال دې یو ته وخت ورکول یو جهان مننه